السلام علیکم ګرانو کتونکو دی وخت تاسو کته شي د علاقې غړی چې کم دی من سره بلار دی یوسفی دا ستاسو ډېر ښه استاد دی د سره لاسو کې د غدي چورګوړي ګور چې دی باره کې دی سوې دا چې ترور بوتل دا دوه مې بوتل و سنت لا دا وګورئ ټولې جامې مې د وینو ستان دا مې دا دوه سنت لا بوتل و او دا یو چې کوم دی نو دا مې پالیا دی لا بوتل او دا پرنچ کټن مې ولا او دا وګورئ وان سایډ وان سایډ اوس چې کوم الکان کوي او اوس بیا ماسی کرال تا کې نور نوسی دی دای ټول چې کوم دی یو ځای کوم ماسی کرے بیا م دی مورې مورې څه شو او مورې چې کوم دی دا کا شوی دا مړه شوی دا نو بس ما بیا مې ماسی خندونکی انسان او خوشدل انسان دی او د سبزلی ماما گاونډی دی نو بس د سر مسور لگو خپنه شي خوشاله خا د باد وسی اتوشتمه روزه د ماجی تاسو لګ مرګری وخاندې ډیره مهرباني السلام علیکم